دغه نیازی به زمواری جلسه زمون دور زی رستو دا خو بیگا د شپې نه دا غو پورتوا خو نشلی دی دی زکه موږ دا نوټس راکړه پتی وخت ذمہداری دا او هغه به زمواری او ډایرکټ زمونږه دغه نیازی به زمواری او دلته بوزدار پلس هغه محمود چناسته داخلك په زمونږ زمواری تاسو د جلسې نه مخکې جلسه زمون دور زی رستو دا خو بیگا د شپې نه دا غو پورتو غا خو نشلی دی دی زکه موږ دا نوټس راکړل هغه ته پته لګیدلې دا چې په دې ټول صبح کې کم ماحول روان دی په دې ټول صبح کې زمون کم کمپین روان دی هغه ته دا پته دا چې سبا په دې ټول روډونو باندې انسانانو سرونه ښکاری ان شاء الله دا عوامو سمندر به ان شاء الله نو دا غې نه مخکې دا یو ناکام کوشش کړی دی خو زه ته دا ویم چې دا چپلار موږ نشي منی کولی او سبا راځئ تاسو خپل زور کوی او په دې میدان موږ ولاړ یو ان شاء الله سبا بیا ریفرنډم دې دې حکومت خلاف ان شاء الله دلتی عمران خبر وکړي ګل دا یو خبر وکړه چې راتلم نو ګل دا تقریر کاو چې دې حکومت باندې څه باس نه کو دا غي بار کې ټول د پته دا خو لکشه نه یو دوه درې خبرې ضرور زه کول غواړم ما نه په یو ځای کې چاته پوسو کو دا خبره په دې بل ځای کې ما وکړه چیرې د ملک څه حالات دماوی یو مشر سړی سپینګیرو مای کاکا تا ته پته نو هغه ما ته ډاکټر صاحب ته تبلیغ لازم راځم دا خبرونه نه اورم نو ما ته معلومات دي چې څه حالات دي ته مای کاکا بیا بم تا ته پته دا هغه ما ته به څنګه پته مای کاکا ډوړې خوري وی ډوړې خورما مای چیس کی وی چیس کما مای بچی دشته وشته کوړته ول سوداوړي وی ولما نو ما ته څو مریض د کر پیخي کی انسانانی اور څو اسکیږي بیا او پیخیږي مې علاج لکای وې کوما ته بیا ته شروع شو چې درې کال مخ کې چې مریض د علاج کاو چې پناډا نه به ورځ به خپل ریکارډ مون په خپل ماتو ان شاء الله بیا زموږ امید دې تاسو سره خبرې مشران وکړي باران ساز کی مر روان دي ما خامم را نږدې دي خو یو څو خبرې ضروری ګڼم دا نور تاسو تفصیل هر چا وی ټوپۍ براوړي جنډه براوړي بغیر جنډې نه بند راځي بغیر ټوپۍ نه بند راځي خو یو خبره به بل شي دا تاسو د شکریا دا کړه زدا وېما چې تاسو د دې پی ڈی ایم د دې مشرانو شکریا دا کړه دې مشرانو د څه تکلیف نشتی کزه دلته ولاړې ما په دې اسمبلی کې ممبرې ما او زرا اعظم ځان په خپل د ممبرې نه ختموم دای څه کوي دته خلک منډي وایي چې ممبر شم او زه چې غوا ته چې ممبرې پرېدم ولی پرېدم چې زما خلکو ته تکلیف ته زما خلک د منګای په تنور کې پراته دي دی پی ڈی ایم والا چې را پاتې دي نستا سو د پار را پاتې دي نو که تاسو په لور راوځي نو زمنګ د پار نه راوځي د ځان نه پار راوځي خپل دې مستقبل لپاره روزه دوه میاشتې وروسته به تاسو وایي دا نن زمان لیکلی واخلې کدا نه اهل نه نه یک پاتې شو نو دوه میاشتې وروسته دا نن نه نه منګای تاسو به چې هغه خدا ورو دومره منګای دې بس را روانه چې بجټ ستاسو ملک جوړیږي او هغه وزیر پریس کانفرنس کوي او دا هغه تپوس کیږي چې تا چې دا کم فکر زور کړی دا به د څنګه پورا کای په جواب کې چې وي بجټ په مقصد تاسو پوهیږئ بجٹ مقصد دا دے چې تا سره د میاشتې تاله لاکھ روپے راځي 50000 راځي دا به ته څنګه استعمالای بل کور ضرورت په څنګه پورا کای پدې کې نو دا غینا د ملک داسې د صوبې به د ملکی نو هغه سره په جواب کې وای چې کې دی شي هغه وزیر خزانه وي ځکه خپل خو د دوه درې منصوبې دي پاګه چې بانډز نه ور کوي هغه درې منصوبې د ست معلومي د څه دي د دې حکومت څه دي هغه چاته پته شته هغه بانګیان ګډان کټیان خرو یو منصوبې دار دیمه منصوبې چې دا هغه لنګر خانی دي چې د ملک مشری
هغه کارخانه جوړي چې خلک پر روزګار شي په منګ خیراتی راغله هغه لنګر خانی جوړي خلکو کې لنګر تقسیم تاسو به چرته نه لیدلی یوازې پاکستان خبره زه نه کوم په دې ټوله دنیا کې وګورئ چې د ملک مشری هغه لنګر خانه کولوي خپل خلکو ته خیرات غواړي بس چرته نه شئ دا ډرامه ما تاثر کی هغو په غټې د هغوی هم کې ډېر ښه کار کی درېیمه منصوبه د هغو څه ده دغلته تیرا کې اعلان یې کړی وو چې د بنګ او د هغه د دې ملک ایسټ جوړ شوی د دې ملک اساسه ده هغه د حکومت پاکستان سر ده دوی چې دا ایکسپریس وی جوړه کړله دا د حکومت اساسه نه ده دا پنځوس کالو په لیز باندې دا ما تا نه چې دا ټیکس علی د حکومت ته نه ځي دا ځکه څوک نه اخلي زما ستا د دې سوات ایکسپریس وی سره یې څه وکړو موږ پی ایس ډی پی کې ورکړې وه هغه یې الوزولله اوس په پی ایس ډی پی کې نوم نشان نشتی ترجمانانو میټینګ نه راوخته هغه میټینګ راوخته چې لوډ شیډنګ څنګه ختم کړو هغه میټینګ راوخته بے روزګاری څنګه ختم کړو هغه میټینګ راوخته چې د موټر وې څنګه جوړ کړو هغه میټینګ راوخته یونیورسيټیانی څنګه جوړ کړو دا پکې بل فرق هم دی د سړیو مخ کې چې وخت کې څوک چاته لاس نسی نو هغه هغه سر خبره نشي کول نو شریف سے په بار لاړ چای نه ته لاړ سی پی کې دلته راوړل دا اربونو منس هر ونه لگاو نو زما مخ په ژوندانه نه نه دا سی بګو وینا کېدا کنه بار به ټیکټ یې اگستې دلته براته کله چې په کورونا کې د مړی انت پراته او واوري وتا چول او کله چې د وو سو ریالو ټیکټ په بدري زره خرچا واغه نه ملاوې دا نو بیا یې مات ټلیفون نه شروع کړو نو ما به ته په کب کې وی چې تاسو کې دا جراسیم لک زیاتو وسه برداشت کړي نو هغه به موږ په خانه کعبه کې توبه وکړل خدای لپاره خدای عذاب نه دیر پار دی چې ما پسې خلق احتجاج یو زداغه پر زور مزمت کوم چې دا دی فل فور واپس پېښ بل سوات لیوی والا جبرن ریټایرمنٹ چې خلکو کړل غریب خلق چې هغه ته 2000 روپے ملاوې دي او خپل غریب به چلاو چولاو به چلاو نه هغه بن کړی نو دغه ما د دې نه منګ دا وې چې فوري دی هغه شه بحال کړی شي بدل دې دا اپریشن په نوم منه زدا چا یو کستم نالم خدا سو راوتل غوړ نو بل ورځ پکار دې چې تاسو راوځي څنګه چې دې مرګرو ته وي سره خپل د جنډې نه بروزه ان شاء الله دا دغه تفصیل وي چې جنډا والی ضروری ده دلته موږ سره نورې پارټیاں نه دي نو که اسی او سړی راځي زمنګ جلسې له چې تاسو راتلې نو هغه په دې حساب دې یک تاسو جنډا ټوپای واو کنه وا چې دا مسلم لیگ جلسه ده سبا موږ سره نورې پارټیاں نه دي نو چا سره څوک چې جنډا نشي چتوله نو بیا ورو تکلیف وکړو سره جنډا روٹائی ملاویگی نہ واپس کې دې شي د شپې